انزر د توتانو په کورنۍ پوري اڑلري د انزر میوا غوخنه خالي یا ریسپټیکل دا چې ګولاني د ریسپټیکل په د ننۍ سطح باندې تولیديږي زموږ په هیات کې ځيني خلک دا سی فکر کوي چې ګوا کې انزر یا بیخي ګل نه لري او کې لرینو د ورزل خوا ګلان نس پړي د انزر ګولان د ریسپټیکل په د نننۍ ساته باندې تولیديږي او هیڅ نخکاری د انزر میوه د شهرت لمخي ل کجوري خوون او کشمشې انګورو څخه ورسته څلورم زایلري خای انزر لمړې ځل د منځني ختیز او مدیتراني د سمندرګي لښوخا څخه د نړی نور هوادون ته وړل شوې وي د انزر روزنه ل ډېری لرغوني زماني څخه دود و او په زینو تاريخي اسناد کې کی ویل کیږي ل ميلاد څخه 1400 کال وړاندې دود و او په ومی یا اتمې پیړۍ کې یونان او بیا ایتالیا اسپانیي او پرتګال تا وړل شوی دي د افغانستان ځیني سیمې لکه قندهار، فرا، سمنګان، لغمان، کونر، ننګرهار او د سينوري د انزورو د روزلو لپاره مناسب چاپیریال او اقليمي شرایط لري بيشپګ اي او سي ويټامينونو څخه ډک وي د توډو سیمو انزر خواږوی چی خپا خشې په سلو کې چالويخت قندونه لري انزر شهميات وسپنا مګنيزيوم او کلسيوم هم لري ډیر خوړه دي په ځنګړې توګه 40 مرته وځي نو مغزي ځنګړنی یو پردوکيګي انځر د هضم عملیه اسانوي ل ناروغیو څخه تازه جوړشو کسانو ته د خوراک ځانګړي سپارښتنه کوي انزر ادرار ډیروي او هم د شهوت لپلاوه د ناتوانو کسانو لپاره ډیره ګټلري هغه څوک چې دماغی چارې پر مخ بی انزر ته ډیر اړتیا لري ک خور کسان چلوي خورزي هر ورځ انزر ل هندي بادیانو سره وخري نو چاغيږي ک وچ انزر ل وچو شفتالان سره وخوټول شي او بي د هر ډول ټوخی لپاره ډیرې ګټوري دي انځر د ادراک قوه او د غرنګه حافظه پیوړی کوي ډایابېټ یا د شکر ناروغي نقرس او د روماتیزم او د یني د ناروغي په درملنه کې ډیره غټلري انځر قبض بلغم او د خېټه درد لمنځوړي وینه زیاتوي رنگ خکول کوي او بدن غټوي معرق دي او بیکاره مواد له بدن څخه باسي دا انزرو زرو وليو یا جرلو پوستکی د برګي یا ابرس نارو غیله پاره په پا درملو کې هم کارول کیږي ک غهیز یا سهار په لوګه ل بادام او غوزان سره وخوړل شي ډیره ګټ لري د بواسیر لپاره هم خدرملي انزر په ټوله کې ګټور دي خو په یو ځلې په زیات اندازه خوړل مناسب ندي کداشي د مېدی د سوزش او نسناستی سبب شي ډاکټران او د انزر نور غټي هم بیان کړي دي چې زیني دادي انزر د دا پوتاشیم یو خسرچین نه دی د وینې فشار په کنټرول کې مهم رول لوبوي انزر د سینې د سرطان په مخنیوي کې رغنده رول لري هډو کې غټ او پیاوړی کوي انزر په پا زیاته پیمانه کلسيوم لري په 240 غرام انزر کې 90 غرام کلسيوم شته څېرونه خوده لري چې په انزرو کې په هاغه کاچا کلسيیم شتون لري په کومه اندازه چې په شیدو کې شتا انزر د خړو د هضم او کم خونې لپاره هم ډیر ګټور دی د هاغه کسانو لپاره چې د وینې وړ او لوړ یوریک اسید ولري خخوړدي انزر تند لمنځوړي او د کلمو د سرطان مخنیوي کوي انزر د سرخوغي غاخ درد او د معدې درد لپاره ډیر خدرملدي کله د سر وختان مو کمزور وي نو د انزر د وني پاڼې په وني پا کې یو ځل د نکرزو پثیر په سر ولګوي انزر د خلې د بدبوې په لمنځ وړلو او د سالانډي ناروغي په درمان کې هم مهم رول لري